بې لتا نه ژوندون ګران جان قربان ته مې زړی ته مې ځان جان قربان. او زه چې کله تا ته ګورم آشنا، زه چې کله تا ته ګورم آشنا، خلک ټول ما ته حیران جان قربان. او ستا د تلو نه پس زما شو داسې حال، سر ببر سری ګریوان جان قربان. ستا د تلو نه پس زما شو داسې حال، سر ببر سری ګریوان جان قربان. خوله مې ووته والله در پسې یاره، دومره کړی مې خفګان جان قربان. او دو مین چې کله ودرېږي دیدن ته، دوه مین چې کله ودرېږي دیدن ته، ورته نه ښکاري جهان جان قربان. زه که لاړم بیا به ډېرې چغې وکړې، زه که لاړم بیا به ډېرې چغې وکړې، په خدای وبه کړې ارمان جان قربان. او چې سلګو یې منیولی ته پوهېږي، چې سلګو یې منیولی ته پوهېږي، را یادېږي ولی جان جان قربان. سلام خوږه یاره بې له تا نه زندګي په والله چې ډېره ګرانه زندګي. ما چې ته کله لیدلی رانه خوب دې تختولی، ای ظالم ای بې رحمه ستمګره، ای زما د ژوند د حاله نا خبره. ای ظالمه ای بې رحمه ستمګره، ای زما د ژوند د حاله نا خبره. ای بې ننګه بې وفا وفا نه کوې اشنا، زه دې غواړم دیدن په هر قیمت ولې نه کوې اشنا. ته محبت خیر تېرېږه بې سلامه بې ځوابه، یوه ورځ به د ملا په اذان پاڅېږي له خوبه، ته به خپل لمونځ اودس وکړې، بیا به بېرته د خپل کټ په لور روان شي. یوه ورځ به د ملا په اذان پاڅېږي له خوبه، ته به خپل لمونځ اودس وکړې، بیا به بېرته د خپل کټ په لور روان شي. یو اواز به د جومات له لورې راشي، ملا وایي یو د مړي اعلان واورئ، د پلانکي او پلانکي ورور د پلانکي حاجي صاحب زوی اتل ورسېد په حق. نو ملا والا اعلان نوي خلاص کړی، ته به ودرېږې حیرانه، یو او دوه به درنه هېر شي، شی به دومره پریشانه، بیا به ځان سره لګیا شي، وی به داسې تر پرونه خو ژوندی و، راته یې دا خبره وکړه وکه مکله ونادانه، ولې نه پوهېږې ګرانه، درنه مړ به شم بیا وبه کړې ارمان. ډېر افسوس څه شو هغه اتل جان، چې غوښتلمه په هر رقم قیمت، بیا به زه نه یم پروت ویم په لحد، بیا به زه نه یم پروت ویم په لحد. یو غزل درته وایم چې ملا جانه میکدې نه ځان خبر کا، بخښنه غواړم قاري صاحبان هم ناست دي. ملا جانه میکدې نه ځان خبر کا، ته د مینې د کیسې نه ځان خبر کا، او ټول غمونه به دې هیر شي، ته یې وڅکه د شرابو د پیالې نه ځان خبر کا. په بخښنې سره ټول غمونه به دې هیر شي، ته یې وڅکه د شرابو د پیالې نه ځان خبر کا. د عذاب او جهنم خبرې پرېږده، د یو چا د یارانې نه ځان خبر کا. د عذاب او جهنم خبرې پرېږده، د یو چا د یارانې نه ځان خبر کا. تا خو هسې ویل چې هغه مې هېر کړی، ته د زړه او حافظې نه ځان خبر کا. سمره تا خو هسې ویل هغه مې هېر کړی، ته د زړه او حافظې نه ځان خبر کا. ځان یې ویشتی دی که زهر یې خوړلي، ځان یې ویشتی دی که زهر یې خوړلي، دا تل د حادثې نه ځان خبر کا. توجه نه مې یوه نړۍ مننه. که غواړئ د شیبه باران اونیزه مشاعره کې برخه واخلئ، د شیبه باران مشاعره د هرې جمعې په ورځ د ماسپښین 2 بجې ترسره کیږي. پته د لومړي مکرویانو وروستی تمځای د سمټ خانې 3 لارۍ مقبل مارکیټ د طلایي دروازې ښوونیز مرکز. د اړیکې شمیره 0 اویا 6 40 8 40 101.